خیبر نیوز نه ستاسو په خدمت کې حاضر یو. پروګرام د سټوډیو 2 او زم جمشید علي خان او تاسو ډیره مننه ټولو چې د هر اتوار په ورځ باندې تاسو زمونږ دا پروګرام ګورئ. دا چونکې یو اساینمنټ دی د خیبر نیوز او هغې باندې موږ ان پرټیکولر ګرانو کتونکو دا خبرې ترې کوو. یو خو نمبر 1 هغه ریل کنټریبیوټر هغه خلک ستاسو مخامخ راولو چې هغې تاسو پیژنئ، تاسو وینئ، ګورئ، د هغې نامه، د هغې مخ، هغې کارونه تاسو ته پته یو نمبر 1. نمبر 2 داسې خلک دي چې هغه بیا اټلیسټ د خپلو خلکو دپاره په خپله صوبه کې ډېر د هغې یو ذهن کې خبره ترئ، ډېر پازیټیو تھاټس وي، بلا پلانینګ وي، منصوبي، هغې باندې دا خلک له غونته د ستاینې وړي. درېیمه خبره دا ده چې سن اف د سایل خپل کور کلي دپاره، خپل ښار دپاره کار کول دا همیشه دپاره یو ډېر آنر او ډېر فخر وي. تاسو د پته ګڼ شمېره خلک چې هغه بار ملکونو ته یا لاړ شي یا تلي یا هلته میشته وي، نو موږ هغې ته کله کله ټوکې کوو چې تاسو سره یو کمی شته او هغه دا دی چې مازدیګر ماښام ستاسو بیټک کې یو جره دا نشته چې هلته کې سړی پرسنل یو بل سره خبرې ترې د پښتنو کې کوم چې د پښتنو یو بنیاد دی یا د کوم د دې علاقو د خلکو یو مینه یو بل سره. سو د دې پروګرام په حواله باندې ګرانو که تاسو 2-3 وروستو پروګرامونه وګورئ نو موږ هغې کې یو کوشش کړی دی. هغه دا دی چې زموږ ولې په دې معاشره کې، چم ګاونډ کې، اجره کې، بیټک کې، کلي، کور، پټي کې دلته کې یو انویزیبل یو ټینشن دی، یو تناو غونته کې دی. دویم دا چې ټالرنس، برداشت چې کوم دی زیرو شوی دی، بغیر وجې د خلکو یو بل ډېر مافای سره بدي شي. د دې نه علاوه یو بل سپورټ هغه په زیرو لیول باندې یو ځانلی دی. موږ دا غواړو چې دا زموږ اساینمنټ دی د 2023 لپاره چې د خلکو مخونو باندې خندا راشي، خلک له خوشحاله شي، خلکو خبرو اترو باندې خوشحاله شي. تپوسو کې سړی موږ مخکینی روایات لږ مخې ته راشي، دا باندې ګرانو کتونکو خبره اتره کوو. د دې پروګرامونو کې ما ان پرټیکولر ګرانو کتونکو په ټریډ باندې خبره وکړه، په انډسټریز باندې موږ خبره وکړه، دې سیزونو باندې چې کوم زموږ چې کوم اکنامیکل سچویشن دی هغه لږ مضبوطول غواړو او د کور یې مضبوطول غواړو، هغه باندې خبره وکړه. دا هم د هغې یو حصه ده. تاسو ته پته ګرانو کتونکو زموږ یو لوکل مارکیټ دی. لوکل مارکیټ کې دا چې ته روزانه ځې، ستا سیزونه پکاري، ته هغه سیزونه هلي، ستا دې خلکو سره لوکل خلک سره ډایرکټ انټریکشن وي. بعضې خلک توک کاروبار کوي، بعضې خلک لوی کاروبار کوي. زموږ د خلکو انټریکشن وي او دې خلکو ته زیاته پته وي چې زموږ دا علاقې څنګه ښې کېدی شي. نن ډېر محترم دو مېلمانه موږ سره چې کوم ناست دي، د لوکل ټریډ باندې ګرانو کتونکو خبره کوو، خپل هغه چې کوم لږ ورته هارډشپ سختیان هغه باندې خبره کوو، مشکلاتو باندې خبره اتره کوو. بیا لږ د دې حل هم راوباسو چې دا څه ګوري، چونکې د دې تعلق د ټریډ سره د ډېر وخت نه دی. فیملی دلته کې د پېښور ته زیاته پته رانه رستو کې ټیکر کیبنټ کې ماشاءالله هی واز دی اونبل منسټر فار لیبر او دې سره سره ګرانو کتونکو سن اف د سایل د پېښور، چونکې د دې ځای د نغې زیات پته. ډېر محترم ملک بهر الهی سر، تھینک یو ویری مچ، ډېره مننه، ډېره شکریه، ډېره مننه، تھینک یو فار یور ټایم. نو چونکې د ینګ دي او د دې کینټ سره زیاته مینه ده، دلته کې زیات ټریډ کاروبار او زلمې کول چې کوم دی هغه موږ کله کله وګورو دا لږ ورته خفه لکه امید د دې یو پوچې ختم شوی، یا به دا وایي چې لږ ورته کې ځواني نو وینې جوش کوي، لږ تیزي نو هر شی لږ شارټ کټ کې غواړي، نو دوی باندې خبره اتره کوو. ډېر محترم غلام بلال سر، تھینک یو ویری مچ، ډېره مننه. خیریت سے ٹھیک ٹھاک. آپ نے کہا میرے ساتھ اردو میں بات کریں، میں کہا ٹھیک ہے، میں اردو میں آپ سے بات کروں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ کی اردو سن کے تو لوگ بڑا انجوائے کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا، کبھی کبھی بولا کرے. ملک صاحب یو زوم جی چونکې ښه مکمل ښار ما صفا خبره ده، اوریجن خو زمونږ کلی خو مطلب څلوېښت کاله چې ته تېر کړي دین بیا ته د ښاریانو هغه کې. نو ماشاءالله جي تاسو د پېښور ته اوس ته څنګه یاد دی جي زمونږ په ټوله دنیا کې دا یو تاریخي ښار دی؟ مونږ ځاني طور باندې ما ته پېښور دا یادېږي چې پېښور ټوټل پېښور زوړ چې کوم هغه اولډ سټي وال کې درنه چې نن هغه اولډ سټي وال چې کوم دی پېښور کې چېرته لږ ځایونو کې پاتې دي نو ختم دي. هغې وجه دا دی چې خلک کمرشل شو، نو دې د وجه هغه خلکو مارکیټونه هغه اړخ ته جوړ کړو. دې کې څه هغه وخت کې حکومت هم دلچسپي وانه غوښته، ولې چې دا خو یو زمونږ یاداشت چیز دی. د دې لکه 14 دروازې وي هغه وخت کې، او همدغسې بیا ښار کې دننه چې کوم اوبو سینیټیشن پروګرام ما ته یادېږي چې هغه وخت ته پېښور ښار ته د باړې ریور نه، باړې سیند نه اوبو میلاوېده. نو مونږ مسکل بیا ما ته دام یاد دی چې هغه پایپونو د پاسه یو اوسپنې ټاکې لګېدلې او هغې د پاسه پته نه انګریزي کې BW لیکلو که څه شی لیکلی وې، نو هغه خدای نه خواسته چې چېرته اور ولګېدو که نه، نو فایر برګیډ راغو، نو فایر برګیډ هغې باندې هغه پایپ کېښودو،
نو هغه وخت کې فایر بریګیډ ګاډي نه سیده هغه نه اوبو هلته تله. نو بیا دا پېښور سره ظلم وشو چې هغه اوبو دی کټ کړه، بیا د ټوویل سیسټم راغو. نو دې کې دا یو خو هغه اوبو یو خو دا خوبي و چې پاک صاف سوتره، بل هغه چونکې باړې نه راتلو لاره کې د کم جړې بوټیان وي هغه سره لګېده، نو هغه د هضمې نه ډېر کار کوو. لکه چې مونږ هم بزنس ته چې رالو، بیسیکلي زه د یو زمیندار بچی یم ښار کې چې ملکانان دي، نو زما هغوی سره تعلق دی. نو بیسیکلي زه بزنس ته راغلم. نو بزنس کې چې زه راغلم نو زمونږ چې کراچۍ نه اکثر بزنسمین راتلل، نو لکه چې خو هغه رواج دي روایات دي څه، نو مونږ هغې له څه چېرته دا سیون اپ فینټا وینټا نو هغې له دا مونږ له مه غواړئ. زما چې کوم دکان و هغې سره یو واټر سټینډ و، نو اکثر چې هغه کراچۍ والے راغله نو هغه سټینډ باندې کېناستل، ویلے یہ پانی ادھر نہیں ملتا، آپ یہ جو بوتل مجھے دے رہے ہیں سیا چھٹین کراچی میں نو یو خو هغه ختم شو. بیا هغې نه ما پس چې کم دی که تاسو ته یاد وي دلته سینیټیشن دننه دا پروګرام و چې دلته ډیګې جوړې وې، ډیګې وې هغې کې د ښار هر علاقې هغه اوبو دلته راتلو، بیا یو ډیګې دلته جوړو یو هلته جوړو، دې کې ګند پاتې شو او خالي اوبو چې هلته لاړو هغه اوبو بیا شاهي کټې ته لاړو، چې شاهي کټې ته لاړو نو اوبو دا ګندګي بند کېده نه. نو دا خو دا هغه وخت کې پروګرام دی. بیا یو کیسه مونږ اورېدل، کیسه دا و چې چونکې زمونږ چې کوم ملک فیملی دی د دوی زیات تر ازمکې چې کم دی هغه د یکتود گیټ نه بار و، لکه دا وزیر باغ نو هغه وخت کې چا ویلې چې یکتود نه بار یو تاڼه و، هغې ویلې چې دې تاڼې بار چې 100 شپې یو کیله هغه وکړي نو دی واپس نشي راتلی، پس جنات دا ونیسي او دا مړ کړي. زما یو تره و ما هغې نه تپوس وکړو چې دا څه کیسه دی، هغې ویلې دا کیسه داسې دی چې مونږ ملکانان شپې تلو اوبو هم لګولو د ځمکو ته، نو هغه زمونږ کمیزونه ډېر وګدو، نو یو نیم پکې ځوان ویلې چې نن زه به دا موږی ولګوم ګوره چې ما څوک مړ کوي، نو هغه موږی چې هغه ولګولو که نه هغه موږی هغې کمیز کې مو لګېدو چې پسېدو نیولی شو هغه چې بس جنات ونیول او درک شو اټ فیل شو. نو دا هم یو کیسه هغه وخت کې مشهور و. بیا پېښور کې دننه ډېر مزېدارو خلکو دا بیټکونه جوړو، مونږ شپې کې ناستو یو بل ته گپ شپ د زړه حال هم ویل. اکثر هغه وخت کې خلکو د بیټکونه یو کریم بورډ هم ایښی و، او کریم بورډ لوښې مو دغه لوبه مو به کولو هغې باندې. نو یو ډېر زبردست ماحول و. دا چې دا ستاسو دا سوشل میډیا چې راغو نو هغې سره هر څیز ختم شو. ما ته یاد دی چې زموږ علاقه کې کبډي ماشومانو کولو نو موږ د خپل پلار نه ډېر زیات یېرېدو، نو کبډي هم خو نه پرې غوستم. نو ما کتلو چې دې کې څومره لوی کم یو اوږده لږ دی، نو زما پلار چې راغو زه هغې پسې ودرېدم، هغې داسې داسې وکتل چې دا به نشته لاړه. نو همدغه هغه وخت کې لوبې کبډي ورته ویل، یو توپ ډنډا ورته یو ګیند و هغې سره، نو ډېر مزې ژوند و. اوس چې موږ ټایم ډېر تیز شو نو هغې چې کوم دی سکون نشته. بل ملک صاحب ریسپیکټ هم د ښځو د زنانو مونږ اورېدلي دي که نه، چې لکه یو فیملی په شان به یو محله کې زنانه او دا ریسپیکټ خو به دا تاسو سره زه خبره وکړم چې زمونږ کور چې کوم و هغې ور چې کوم و د سړک اړخته نه و، ورکوټ یې هم د کوڅه و هغې کې و، او زمونږ کورونو کې 3-4 کورونه داسې لګېدل. نو پته نشته پښتو کې څه وایم، خو هندکو کې دا مونږ چې کړکي وه باریانې بالکل، نو باریانو کې ته تله او راتله، لیکن دا و چې حیا دومره زیاته و چې یو همسایه چې کوم دی د بل همسایي دومره هغه کولو چې ما کور کې چې بل همسایه را زما شک نظر باندې مې نه کتل. لکه چې ما ته یاد دی زمونږ دلته اوس ډېر لوی انډسټریز دی نومنالم، نو هغوی زمونږ کور دیوار یو سره دیوار و، نو هغوی چې کله ضرورت شو چې ما زما مور د آواز چې نن زمونږ کور کې میلمانه دي نو مونږ له دا څیز پکار دی، نو هغوی له مونږ ورکړو، نو هغوی مونږ ته ضرورت و هغوی. نو هغه وخت ټلیفون وغیره نه نو ټلیفون هم ډېر کم، هغه ګورنر یو کوټه او یو وزیر اعلی یو کوټه، نو دا مشهور دي دا خبرې، دا ډېر زیاتې مشهورې دي. او هغه هغې ځای کې پروت و، حیا دا و چې لکه هغوی ټلیفونه پوڼو کې پروت و، نو هغه پوڼې اوچتې وې. نو زمونږ کال چې راغو نو حیا خبره درته وکړم، نو هغوی آواز وکړو زما مور ته چې مهرالۍ یا نورالۍ فون راغلی چې که مونږ ووایو نو مونږ اوچتې کړې. نو زمونږ مور هغه وخت کې دومره حیا و چې هغې ټلیفون باندې هم جمشید سره خبره نه کول، نو هغې ویلې چې هغې ته ووایه چې پتر و کارنینګه دا حیا. اوس خو ښځې سره خاوند ناست دی، رور سره اوس دومره حیا خبره. غلام بلال بھائی اب آپ بتائیں نا، میں نے اس لیے ملک صاحب کو ذرا آرام سے سنا ہے
یہ دیکھیں نا یہ ہماری اصل روایات ہیں. اسی طرح جی یہ ساری چیزیں یہ پرانے لوگ جو ہیں انہی کے پاس ساری باتیں. اب وہی بات ہے کہ آپ نے اچھا کیا کہ یہ پروگرام کر لی تاکہ لوگوں کے لیے بھی رہ جائے گا. میں بتا رہا ہوں ایسے ابھی کیا ہے, ابھی مجھے بتائیں یہ چیزیں تو ابھی بالکل یہ جو بات کر رہے ہیں نا ابھی ہمارے لوگوں کو الف لیلوی کہانی نظر آتی ہے کہ یار ایسا بھی تھا. ابھی تو میں نے ملک صاحب کے ساتھ وہ ذرا قصہ خانی دے اچکار جب لے روندی ہے تھوڑا سا میں نے وہ بھی بات کرنی ہے کہ کسے میں سے کیا چکر تھا کیوں جو لوگ ایسے ہی سب دیکھیں. میں جس وقت پاکستان میرا بچپن سارا دوحہ میں گزرا ہے. میری پیدائش 80 کی ہے اور پھر ہم نے 20 سال دوحہ میں کاٹے. جب میں پاکستان آیا تو میں کہا کہ کچھ ایسے معاملات تھے کہ ہمارے سٹی کے لوگ خاص طور پر تھانہ پولیس کچہری سے بہت ڈرتے ہیں. تو اس وقت میں نے ڈیسائیڈ کیا کہ میں کوشش کروں گا کہ میرے اپنے شہر کے لیے میں ان کے لیے کچھ مددگار ثابت ہو سکوں. تو میں نے اپنے آپ کو ہر وقت ان کے لیے اویلیبل رکھا. میں نے تاجر سیاست کا آغاز 2002 میں کیا. تو میری فیس بک پروفائل پہ اگر آپ دیکھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے ہیلپ دا پیپل ہو آر ان ٹربل. تو میری کوشش ہوتی ہے حد الوسط کہ میرا شہر کا کوئی دکاندار یا کوئی عام پشاوری بھی اگر مجھے فون کرتا ہے کہ بلال بھائی میرا تھانے میں یہ مسئلہ ہے تو میں کوشش کرتا ہوں کہ چاہے وہ رات کا 1 بج رہا ہو 2 بج رہا ہو تو میں اپنے آپ کو وہاں پر پہنچاتا ہوں. تو اس طریقے کو میں نے اس لیے چنا کہ مطلب میں نے ایک چھوٹ کی کہ جب آپ نیک نیتی سے گھر سے نکلتے ہیں نا تو آپ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے وہ راستے کھول دیتا ہے. وہاں پر ہمیں پانی کی ستہ گدائی تو وہاں پر دکانداروں کو پانی کا بہت ایشو تھا. کبھی کنٹونمنٹ بورڈ والے آ جاتے تھے, کسی کا نلکا کاٹ جاتے تھے, کسی کا کیا. تو مجھے میرا ڈرائیور تھا اس نے کہا کہ سر جی آپ کوشش کریں کہ ٹیوب ویل ادھر لگا دیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اس ٹائم پہ ایک بڑا سخت کنٹونمنٹ کا CO تھا سلیم ووٹو. وہ اس کے ساتھ کدھر ہماری سرحد چیمبر میں ملاقات ہوگی اور میں نے اس کے سامنے کہا کہ سر مجھے پانی کی تکلیف ہے اور مجھے بور کا اپروول دیں. تو مجھے کہتے ہیں اگر تو تمہاری مارکیٹ پہ کوئی واجب الادا نہیں ہے پانی کے تو میں تمہیں کل کے کل اپروول دے دوں گا. میں نے کہا جی ٹھیک ہے. آپ یقین کریں کہ میں گیا اگلے دن تو اس نے مجھے کہا کہ آپ کی مارکیٹ پہ 5 لاکھ روپے بقایا جات ہیں. ساری مارکیٹ کو اکٹھا کیا, 5 لاکھ روپے بقایا جات جمع کرائے. اب کیا کریں کہ جی بور کرانا ہے. بور کے لیے اس وقت 3.5 لاکھ روپے کاسٹ آنی تھی. میں پوری مارکیٹ پھرا تو 7,000 روپے اکٹھے ہوئے. دل میرا خفا بھی ہوا. پھر میں نے کہا چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. مجھے میری والدہ نے کہا کہ تم اس طرح کرو کہ اس کام کو شروع کر دو, انشاءاللہ اللہ کرے گا کہ تمہارا یہ کام ہو جائے گا. بور والے کو فون کر دیا, وہ آگے اس نے کہا 60,000 روپے میں لوں گا, میں ڈگنگ کر لوں گا, پھر باقی بعد میں دیکھیں گے. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں ایک گھر گیا تو والدہ کو میں نے کہا جی اس طرح 7,000 اکٹھے ہوئے اور 60,000 کا تو میں نے ٹھیکہ بھی دے دیا. تو والدہ نے مجھے کہا کہ یہ 50,000 میری طرف سے ہو گئے. میں وہاں سے نکلا ہوں اپنے سسرال گیا ہوں تو ساس میری نے کہا 50,000 میری طرف سے بھی ہو گئے. واپس آئے ہوں مارکیٹ میں جب بات کی ہے کہ اس طرح میں نے 1 لاکھ روپے کر لیے تو بات کر لیتے ہیں. پاک بیکرز والے نے کہا 50,000 میں بھی دے دیتا ہوں. ایک اور دکاندار ہے حاجی اقبال ہیں, عادل کوئک لنک کا کام کرتے ہیں, ان کا 50,000 میری طرف سے بھی ہو جائے. ایک جرگہ میرے پاس آیا ہوا تھا, ان کو میں نے کہا کہ جرگہ دونوں پارٹیاں مطمئن ہو گئیں. انہوں نے کہا جی آپ اتنا نیک کام کریں, یہ پیسے ہماری طرف سے. غرض یہ کہ بور کرانے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے اس پیسوں کا بندوبست خود ہی کر دیا. 3.5 لاکھ کا ہو گیا. آج وہ بور وہاں پر چل رہا ہے. تو میں صرف آپ کو کہتا ہوں کہ وہ 3 دن کے اندر بالکل پارکنگ والی لاٹ ہے. آپ یقین کریں کینٹ سے اپروول میرے پاس میرے نام کا ٹو دا پریزیڈنٹ غلام بلال جاوید, پرمیشن از ہیئر بائی گرانٹڈ فار 1 انچ ڈیا بور. سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کیا. مقصد صرف یہ ہے کہ جب آپ نیک نیتی سے کچھ بھی کریں گے تو کام ہوگا. لیکن ہم صرف سر جی ہم لوگ اس چیز سے باہر نکلے نا تو سب کچھ ہو جائے گا. ہمارے بچے, میرا اپنا بیٹا سارا دن جو ہے وہ موبائل پہ PUBG گیم ہے اور رات کو بھی کھیل رہے ہیں. تو یہ اس چیز نے جی ہمیں بہت زیادہ افیکٹ رکھ رکھو ختم ہوا نا. رکھ رکھو دا مچ ملک صاحب کو خبر کو نه کنه میرے لای سے پرابلم اف دغه دی جی زمونږه اگریسفل رکھ رکھو جی ختم شل لګ وای جی لګه کیسه خانه باندې لګه جی خبرو کې تاسو ډېر خرافت کې کیسه خانه مو تاسو یادې واقعي دلته کې دا کسی میسی دا خبري بوي کیسه خانه دا پوزیشن دا کیسه غوډه زوړ خبري دي. خو موږ ګورنمنت کالج کې سبق ویلې او موږ هغه وخت کې دا شټر نو دکانونو مخه او چې ها بسته وي. صحیح دی بالکل ایگزیکټلی بسته وي. نو الته کیسه خانه کې موږ کې ناستو نو موږ الته کم میډیکل سټوډنټ نو ما غم راتل وکلام راتل نو موږ الته هغه چې تختې وي نو چرته ځي نو موږ ویل چې تخت کلب ته ځو. هغه کلب و زموږ نو تخت کلب ته کې ناستو نو هغه وخت تقریبا ما ته یادې کی نو
5-6 آنے باندې یو کاوا ملاوي دا نو هغه چې کاوه د سې زرا هغه ما یو کاوا غوښتو نو هغه 12 کسان هلته ناز دي نو 4-5 کل نو باقي نه محسوس کول هلته کې زمونږ بالکل هغه مخامخ تختکلا مونږ چې کې ناستو نو یو سړی دا بیٹھا خرڅولو الو احسانچا کې اچولو هغه ته کړه استاد چې کړه کته ته یادې کړه چې کړه استاد نو هلته کې ناستو نو هلته بیا داو چې لکه یو سړی یو بل ته زړه حال موبایل شپې 12 بجې پورې بونګا 1 بجې پورې هلته نو کاوه چلے دے کیسو خبریں زمونگا دا عمر نرمہ چاہ کسا خانی دے ویچا جب لیر ہو دی آگا خبریں چکے دے نو بیا کیا دا شراغو بیا خبر زڑر دیر لوئی دے آج بار نہ راغلے دے آگے بتاو ویلکم ویلی بالکل سنا سے پکی شوی دی آگا پکی ٹریبل دی کاغے پکی ماجر دی کاغے مومن دی بالکل ایگزیکٹلی دی اگر اغلی دی ما ته مومندان کیسه یادی کی زمونږ سره یو مومن زما دوستو الله دې وبخي هغه ته ما ویلې چې حاجی صاحب تاسو د انکو جب ډیر زبردست دی ستا چې پته نه لګي چې مطلب پښتو ژبه والے دا څه وجه دی هغه ما ته ویلې چې مونږ چې سو خراغو د مومندونه نو زمونږ کور مینا بازار کې نو مینا بازار کې د کور چې کوم هغه انکو یانو نو مونږ له زینه ملاوي دونه چې مونږ راغو نو هغه ویلې مونږ هغه وخت کې د تاسو ته ګراوند فلور وي نو انکو کې هغه وخت کې مونږ دته تورتلا ویل تورتلا کې نو هغه مونږ ته لاندې ځای ورکو زمونږ مور بلار دا نو بیا زمونږ هغه سره دومره خيستا تعلق چې مونږ د هغه خلکو خويندې د سه ښکاری چې خپل او زمونږ خويندې هغه د سه او بیا کې د سیم چل شوی د دومره مینا محبت او چې زمونږ چې کمزانه یاد ور چې مونږ وړه بچی پیدا شوی مونږ د هغه د مورکې نو بو دا پیس کړی دی او هغه چې کم د زمونږ نه بالکل ما دومره هغه سره تیم تیر شوی دی چې زما انکو کې یو لفظ فرق نشته دا هغه وخت مینه خبره اوس موجوده حساب کې زما خپل کور چې کوم یا کتوت کې دنه هغه ټول د ډای مرلې او زه پکې اوسې دونی مرلو کې او اوس چې کم دی یو کانال کور دی مونږه تانګو هغه وکه نه تنګیدو انا چې مونږ خو تاسو پته دی هغه خلکو بچی پیدا کولې نور خو څه شغل نه وکړ مونږ په خپل پاین خويندې او پاین وړي لس کسانو هغه کول کې تکلیف نه او چې کم دی بنگلیم دی او صفایم دی او ټایلونم لګیدلې دی او تنګیو پکې سیس تنگ نشو سوچ تنگ شو نور څه خبره نو زه بریک اخلم وجي غنه پس بیا راځم بیا مولا بلال صاحب لګ دی باندې لګ اوس خبره کو سو ګوره مونږه بنیاد جوړه خبره ګوره چې سه ډیره خپل خبره وکړه چې دا دونی می مرلي سیم از یا مونږ کلی کې مونږ ځان له پته نه 4 مرلي کور مونږ هم د کشان یو لسنونه خويندو والله که پته لګی دا ما سره چې روستو کوم دورونه دي کنه مونږ تر لسمه پوری یو کټ کیو دي شوی او چې او بل الته روټای دي ټول مر پلار مور سره ایو کبره کې و غړ بس چا پیرا اوس خو راشه یو خپل ډوډۍ جی ګړو کې د ګډر محترم ملک مهر الهی هغه موږ ته تشریف دی غلام بلال سے موږ تشریف دی لګ موږ د خار روایت هغه موږ لګ ریوایول کو موږ تاسو هم لګ ټینشن فری شي یو بیا د بریک باندې زوغه نه پس بیا راځو بیا خبره ترې کو پلیز ټیک ا بریک جی ویلکم بیک یو بیا تاسو موږ خبره ترې کو موږ سره ماشاءالله رینون زمونږ بزنس کمیونټي مشر دی ملک مهر الهی او ماشاءالله رستو کې ټیکر کې واز نوبل منسٹر فار لیبر دین علاوه خار نه خبر دی غي موږ سره ناشتي بل موږ سره خو ینګ تکړه مرګره ناشتي غلام بلال اغي سره موږ خبر ته غلام سره موږ خو یو سټنډ جوړ ک اصول دا دومره एकदम تنگ سیار علي جی موږ مطلب هغه ټولنس لیول زیرو دی یو بل زغمونه یو بل سره خبر ټو دا ایکسټینډ ډیر ما فیصله پلار مور سره خور سره خبرې نه کوي اصل کے سر جی اس طرح کی بات ہو گئی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے بھی ہر چیز سے برکت اٹھا لی ہے جی پہلے جو لوگ تھے وہ بڑے کمپرومائزیبل ہوتے تھے بڑی قدر والے لوگ تھے ہر چیز میں ان کی جو تھی نا ٹھہراؤ تھا اور میں حاجی صاحب جس طرح کہہ رہے تھے کہ پہلے وقت میں مجھے یاد ہے میرے نانا جو ہیں خواجہ عبد المالک صاحب پیپل پارٹی کے بڑے کرتا دھرتا رکن تھے مطلب بھٹو صاحب ان کو ڈائریکٹ لیٹر کرتے تھے کہ تنظیم اس طرح کرنی حاجی صاحب جانتے بھی ہیں اور وہ جو تھے مطلب ان کے گھر میں جب کھانا ڈلتا تھا تو ایک شیٹ ڈلتی تھی اور میرے دونوں ماموں اور ہمارے سارے جو میرے خالو وغیرہ سارے ہم ایک ہی دسترخوان اور ایک پنکھا اوپر لگا ہوتا تھا اور ہم سب اکٹھے بیٹھتے تھے وہ اتفاق میں برکت بھی تھی اب ہر بچے کا اپنا اپنا کھانا آتا ہے ڈیلیوری آرڈرز آتے ہیں
کھانا آپ نے 8 بجے لگایا, بچوں نے کھانا نہیں کھایا اور وہ رات کو 12-1 بجے تک وہ ڈیلیوری سسٹم چلتا رہتا ہے. تو وہ ہم نے ان روایات کو بھی چھوڑ دیا ہے. جس طرح پہلے آپ والی بات ہے, پورے پاکستان میں ایک خبرنامہ 9 بجے چلتا تھا, 8 بجے ڈرامہ لگتا تھا, ساری دنیا وہ بیٹھ کے پی ٹی وی دیکھتی تھی. تو سر جی وہ پرانا ٹرینڈ اب آہستہ آہستہ چینج ہوتا جا رہا ہے. لوگ جو ہیں, لوگوں میں نفرتیں بڑھتی جا رہی ہیں. اس چیزوں نے, ٹی وی نے, میڈیا نے کچھ اچھا کام بھی کیا تو کچھ برا بھی کیا ہے. وہ اسٹار پلس کے جو ڈرامے شروع ہو گئے تھے انڈین, اس میں جو دکھاتے تھے تو لوگ اسی چیز کو جو دیکھتے تھے وہی چیز جو ہے اپنی نارمل روٹین میں, وہ فری میں جو پرانا ڈش چلتا تھا, بالکل وہی اسی کی بات کر رہا ہوں. تو وہ چیزیں جو ہیں پھر لوگوں کے اوپر اثر انداز ہوئی ہیں ود دا پیسج آف ٹائم. بھائی ابھی آپ چلے, ابھی آپ ماشاءاللہ ادھر سے ٹرکی گھوم آئے, وہ ارطغرل کی جگہ پہ گئے, ادھر بھی گئے ہیں جی, ادھر گئے, بالکل گئے. واقعی ترکی انہوں نے اپنا پرانا اینشنٹ دور انہوں نے, میں آپ کو کہتا ہوں سر, یہاں پر کوئی ایسی جگہ نہیں ہے. وہاں پر ہر ایک مسجد میں ہم گئے, اتفاق ہوا وہ 600 سال پرانی مسجد تھی اور جمعے کا دن تھا, اور وہاں پر کوئی ایسا انہوں نے سسٹم نہیں کیا تھا کہ ہر بندہ آ رہا ہے نماز کے لیے. تو ہمیں اتفاق ہوا کہ طیب رجب اردگان صاحب وہاں پر جمعے کی نماز پڑھنے آ گئے. اچھا, ان کے ساتھ اپنی پولیس کی گاڑیاں آئی ہیں, وہ باہر ہی کھڑے ہوئے ہیں, انہوں نے باہر دھوپ میں نماز پڑھی, ہم نے مسجد کے اندر نماز پڑھی. اچھا, تو یہاں پر تو جی وہ پروٹوکول اور وہ گاڑیاں اور لش پش اور پیچھے ہو جاؤ اور ہٹ جاؤ, کچھ کسی کو انہوں نے کچھ نہیں کہا. ٹرکی کو اسی طرح پرانا انہوں نے اسی طرح رکھا ہوا ہے. بالکل سر اسی طرح. آپ اس طرح جائیں گے آپ کو لگے گا کہ بالکل ہم نے جتنی بھی دیکھی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وہاں پر پیلس ہے, ٹوپکال کون سا پیلس ہے, اس میں ہم گئے, ادھر ان کی سارے وہ پڑی ہوئی چیزیں پڑی ہیں, ان کا داڑھی مبارک ہے, دان تھے اور چادر. اور آپ یہ دیکھیں سر وہاں پر مطلب جو انگریز فارنر وہاں سے یورپ سے جو آ رہے ہیں, ہم 9 بجے صبح گئے تو ہم سے پہلے 1500 لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے تھے. اچھا, تو ٹورسٹ بہت ہے ان کے پاس. پھر ہماری مطلب آپ کے چینل کے توسط سے میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہم چیمبر آف کامرس گئے وہاں پر, ان کی جو پریزیڈنٹ سے ان سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم تو چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ کام کریں لیکن کوئی انیشیٹ نہیں لیتا, تو اگر آپ لوگ کریں باہر اپنے چیمبر کے تھرو ہمیں لیٹر کریں, ہم یہاں پر اخبارات میں دیں گے. تو ہمیں یہاں پر مینگوز کی بہت قلت ہے یہاں پر, مطلب انہوں نے بتایا کہ $4 کا ایک آم ان کو وہاں پر کاسٹ کر رہا ہے. مینگوز, اور ادھر مینگوز جاؤ گدھے نہیں کہتے, تو وہ اتنا مینگوز ہے نمنگ اسپین جماعت سروگوری کا نا, بالکل اتنے مینگوز اتنے کہ وہ رات کو, اور خصوصاً یہ جو ہمارا اسکیم چوک ہے نا باڑا روڈ سے جب آپ ادھر انٹر آتے ہیں کہ وہاں سے, تو وہ رات کو بالکل ایسے ایسے کہ بندے کو چیر پاڑ کے آتے کہ جی بس 150 چھوڑ دے, 50 روپے لیکن کلو لے لے. ایسے وہ دیکھو مینگو کی ضرورت. تو ان کی جو ڈیمانڈ تھی ان کی یہ تھی کہ آپ لوگ ہماری ساتھ کریں, لیکن ہمارے یہاں پر افسوس یہ ہے کہ یہاں پر کوئی صحیح سنسیئر بندہ نہیں ہے جو ان کے ساتھ یہ سارے معاملات طے کرے. الگ سے ډېر ما فیصله کل پرون یو افغان ڈرائیور چې کوم دی افغانستان ٹرک ڈرائیور دی پرون خبر تو کوم پرون اس نے لکھا ہوا بڑے اس کے ساتھ اور آنسو سے لکھا ہوا اس نے دیا کہ میں کراچی سے شروع ہوا اور ادھر تورخم تک کس کس محکمے کے کس کس بندے اور افسر نے مجھ سے پیسے نہیں لیے. اب ایک ٹرک میں سر کتنا کماؤں گا مطلب یہ سور فائدہ بچی اگی کی سوم رہی تا ولی نٹی کی گئی جسے دا کم پورے هغه بره خو چاته پته نشته چې بره ملاک سوچتا و ير دي چې کوم ژوند دي کنه جی ټو می بیا ما فیصله چې وای چې مونږ خړو مړ کیږو نه. یہ بات ٹھیک ہے. اب دیکھ لیں مطلب جو زندہ ہے نا وہ تو یہ سوچتے بھی نہیں ہے کہ ہم نے بھی مرنا ہے. ایسے ہی حالانکہ روز اپنے ہاتھوں سے ہم دفنا رہے ہیں دفنا رہے ہیں دفنا رہے ہیں. دا چې سب تا ولي تا پسند ټکی دا اصل چې زه بنیادی بوت سوچ کوم کنه هغه دا دی چې مونږ شتا خپل مذهب پرې خستا صحیح او بل اړخ ته ګورو مذهب سے دوری. اور دوسری بل خبره دا دی چې کم زمونږه د والدینو ذمہواری دی چې مونږه تربیت وکړو, مونږه هغه سیسته توجه نه ورکو, کپړو ته توجه ورکو چې دا غریب سړی چې پرتوک دلته نشتدلی نو هغه ته نشتدلی دی او مالدار بچی چې اچولی نو دا ډیزاین دی. بل لکه چې ادب ادب هم دا خبره دی ماته یادېږي زه هغه وخت کې ماشوم ځوان نه ماشوم ما زما د پلار یو تره راغو زموږه تره کور ته نو هلته 2 کټونه پروت یو پکې میز غوندې پروت نو بس دا هغې بیټه کو نو هلته چې هغه راغو نو زم راغم نو زه کټ ته دې خوا کېناستم زه ماشوم نو ما تره راته دا ویلې چې زویه دلته نه اوچت که اخوا کېنه. ما ډېر موده سوچ کولو چې دې خوا کېناستو کې الګ ماشوم ما او دې خوا کېناستو کې څه فرق هغه زما تربیت کړی دی هغه زما لکه نیکه شو نو هغه ګوله چې زه کټ سره ته کېناستم هغې ویلې چې نه هلته کېنم دی هغه اړخ ته کېنه چې هغه خپېدي د کټ نو هغې تربیت کولو. ما ته اوس هم یاد دی ما ګورنمنټ کالج کې سبق ویل
نو زمونږ یو پروفیسر صاحب و چې چا هغه پوزه کې ګوته ورنو هغې ته ډېر غصه کولو هغه ته بیٹھے نہیں بیٹھے لوگوں کے اندر نہیں. هغه اوس زمونږ ایجوکیشن چې کوي دا کمرشل شو، استاد هم پیسې ګټي، سکول ول هم پیسې ګټي، او هغه وخت کې چې کوم استاد ویلی چې دا زما بچي دي هغه سیز هم ختم شو د کمرشلایزیشن سره. او بل د خپل اسلام نه دوری د وجه دا سیزونه پیدا شو چې مونږ نه بچو ته خبره ښیو که اسلام کې خو هر یو خبره شته. زه خو مولا نه یم، هغې ادب اداب د تعلیم طریقه د جامو اچولو طریقه. نو هغه سیز چې لاړو مونږ لاړو موبایل کې ګورو چې دا څوک ګډېږي او څوک څه کوي. نو ماشوم خو ډېر زر هغه اثر علي، نو هغه چې اثر علي او بیا ځوانېږي نو بس هغې کې همدغه سیزونه راځي چې هغه موبایل باندې ګوري. چې زه اکثر انډیا هغه کله کله ګورم چې گھر میں بابی ہے تو یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا، کس سے ہوتے وہ هغه افیکٹ علي هغه اثر علي. ما عمر کې خو څوک نه علي دا اثر. نو دې دپاره چې کوم دی مونږ ته او خاص کر تاسو چې کوم دا ټي وي چې کوم هغه دی الکترانکس میډیا دې ته پکار دی چې دې هم د یو تربیتي پروګرام داسې کوي چې هغه وي ډراما هغه وي یو هغه نو هغه کې هغه دا تربیت کوي ولې چې دې ستاسو سیز نه خلک ډېر زیات اثر علي. او بیا چې ستاسو هم کې داسې چینل شته چې هغه داسې سیزونه ښیي نو هغه سره معاشره به خرابېږي. او معاشره خرابولو کې یو خدا دی چې مونږ هر ځای کې خپل حق غواړو لیکن فرض ته نه ځو. لکه چې دا سیز زما دی ما ته راکړه او چا ته ورکولي نو بیا فرض نه کوو، هغې کې جګړې کېږي. لکه تاسو دا خبره کوئ چې خلکو کې هغه برداشت ختم شو چې بس هر سړی وایي چې زه منډه او منډه او منډه. مونږ عمر کې خلکو کې برداشت و، مونږ دا ټاټونو باندې سبق ویلی دی، بستا نو بیگ نو کپړه کې م تړلی او دلته تلو. نو مونږ اوس هم کا څه خبرې دا چې لږ پی ایچ ډي مې ډي پرېږده چې موږ لسم دولسم والا مونږ سره کښېنې مونږ اوس هم هغې نه لایق یو. تختې او هغې تختې صفا کول او خټه هغې ته مونږ ګچي ویل بیا قلم دعا جي قلم دعات مشوڼۍ بیا لیکل ته ډېره ښه خبره وکړه. اوس ته مونږ سره څو خوشخطي وکړي او پته لګي. زه هغه یو 15 ورځې مخکې ګنجګیټ ته لاړم، زمونږ یونین نو زه لاړم. نو هغې ویل چې څه چل دی؟ ما یار ما دا ګنجګیټ سکول دی زه دا کتل غواړم. او مونږ چې شپږم کې وو هغه وخت کې نو بس آخري ورځې وې هغه شپږم ورځې آخري ورځې وې شپږم کې. نو مونږ ته هغې وویلې چې تاسو بار یو فریم باندې یو چې کوم دی مغلیه بادشاه هغه به لیکئ چې داسې شی و. نو هغه بیا مونږ هغې باندې چارټ باندې ولیکل، هغې دپاره لرګي فریم جوړ کړه، ما په شیر شاه سوري باندې لیکلی. نو هغه څومره ومره چې کوم دو هغه لګولی و چې هر سړی پراوي. نو هغه بیا تاسو ته به یاد وي که هغوی په خپل هم لیکلی و چې علم میں یہ ہے عمل سے زندگی بنتی ہے. نو هغه څیزونه اوس ختم دي. نو هغه چې کوم دی هغې ریوایول پکار دی. مونږ وایو چې دا زوړ دي زوړ نه دي. زړه نه دي هم سیز دی جی دا خو چې هیر کو دا سیز دی. اچھا جی اب بتائیں نا غلام بلال بھائی چلے آپ آ جائیں آپ بات کریں اس کے بعد میں نے بات کرنی. اب کریں میں آپ کی بات سے شروع کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ ٹرک والے نے جو پیچھے لکھا تھا میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں سارا دن ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے ساتھ ہوتا ہوں. مثال اس لیے ساتھ ہوتا ہوں کہ تاجروں کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. ہماری آج بھی میٹنگ تھی، شاید ہم نہیں جا سکے، وہ پرائس ریویو کمیٹی کی میٹنگ. ٹھیک ہے جی، مقصد صرف یہ کہ ہمارا ڈیلی انٹریکشن ہوتا ہے ڈپٹی کمشنر کے ساتھ، کمشنر کے ساتھ، ایس ایس پی آپریشن کے ساتھ، ٹھیک ہے، آئی جی صاحب کے ساتھ بھی. تو میرے جیسے بندے نے ایک ہفتہ پہلے فرد نکلوانے کے لیے 20,000 روپے رشوت دی. میں آپ کے پروگرام میں آن ایئر اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں اپنا بتا رہا ہوں کہ میرا ایک تعلق ہے، میرا ایک تعلق یہ بول دیں یہ تو روٹین ہے یہیں پہ تو ہم وہ ہیں. یہ وہ لڑکے بیٹھے ہوئے تھے وہاں پر کلیریکل سٹاف جو جابس کے لیے محنت جاری کرتے ہیں. اور پھر جب میں نے ان کو دیکھا نا کہ مطلب میں اکیلا نہیں، میں تو چلے سمجھدار تھا، پھر میں اس کے ہیڈ سے بھی ملا، اس کو میں نے بتایا بھی دبے الفاظوں میں، لیکن میں آپ کو کہتا ہوں یہ ایک روٹین بن گئی ہے. اب ذرا سا آتے ہیں تھوڑا سا برننگ ایشو کی طرف. ملک صاحب ادھر بیٹھے ہیں، میں تو زیادہ نہیں بات کروں گا، وہی کریں گے. لیکن آج چونکہ ہم نے ایک موٹا بتا دیتا کہ احتجاج ہم نے کیا آج، الحمدللہ ہماری ہڑتال بھی کامیاب گئی تاجر برادری کی 31 اگست کی. میرا اس میں جو مین پوائنٹ تھا سر، ہڑتال تو اس لیے کامیاب ہے، میں کام کے لیے 5 منٹ کے لیے اشرف روڈ گیا، UBL گیا اشرف روڈ پہ. یقین کریں میں نے بینک مینیجر کو کہا سنے نا، وہ ایک لڑکے بڑا شہزاد عامر، میں کہا شہزاد بات سنے مبارک ہو یار، ایک تو مجھے بڑی کھلی جگہ ملی، ایک دوسرا خیریت ہے یار. کہتے سر جی بس نہ کہو.
وہ کالم ہے بالکل بند تھا. اچھا تو اس میں سر جو مین ایشو چل رہا ہے ہمارا، جو اس میں بنیادی جو مقصد یہ تھا کہ جو بجلی کے بلز آ رہے ہیں اس وقت، آپ یقین کریں سر جی، حقیقت میں کل ملک صاحب بھی ایک قصہ کرے تھے، جس کی 15 یا 20 ہزار تنخواہ ہے، اس کو 40 اور 50 ہزار روپے کے بل آ رہے ہیں. سر جس کی کیا بات کر رہے ہیں، اپنے سے شروع کرتے ہیں. ٹھیک ہے، بالکل مجھے پتہ ہے اے سی ہم چلاتے ہیں، بچے ہیں، وہ ہیں، تو وہ 35-40 ہزار ہم نے رکھے ہوتے ہیں کہ یار چھوڑے خیر گرمی کے ذرا جولائی اگست خیر. اس دفعہ 89,000 اسی طرح 90,000 روپے. بالکل زه تاسو ته دې کې خبرو کوم. تاسو خپل خبر یا ساتي خیر زه سار راغم چې ما ویل چې سټرایک څنګه د شټر ډاون شوی دی کنه دی شوی، نو چې زه کتو دروازې نه زه دن نشم راغم، نو دکانونه بند، نو بازازانو جوړ سیدم، نو یو دکان کولاو، نو زه چې راغم نو هغه دکان بندولو کوشش وکړم، مال مو بندوا زه راغم، نو ما ویل چې دا دکان تا ولې کولاو کړی دی، نو هغه جواب وری وای دسه چل دی جی چې زما د بل جمع کولو نن آخري تاریخ دی او ما سره پیسې نشته، نو ما ویل چې پرې د ستا راتلو پورې چې یو نیمګاک زه دومره ووایم چې زه خپل بل جمع کړم. حالت دا دی. جی سر تو میں آپ کے پروگرام میں آنے سے پہلے کچھ تیاری کر رہا تھا، میں نے اس میں یہ جو بل ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پہ انہوں نے جو ڈال دی اضافی یونٹس، مطلب 16 روپے یونٹ سے اب چلی گئی بات 60 روپے یونٹ پر جو آگے جا رہی ہے. ایک سر چھوٹا سا سروے انہوں نے کیا ہے وزارت توانائی نے، اور وہ بتاتے کہ جی سالانہ 34 کروڑ یونٹ جو ہے سرکاری ملازمین کے لیے مفت. 34 کروڑ یونٹ. ٹھیک ہے. اچھا پھر انہوں نے اس میں یہ کر دیا کہ جب یہ ہڑتال ہوئی اور اس پہ، تو انہوں نے یہ کہا کہ جی ہم کیا کرتے ہیں کہ 15,971 ملازمین جو کہ گریڈ 17 سے 21 والے ہیں، ہم ان کو کہتے ہیں کہ جی چلیں آپ یہ کم کر دیں. تو وہ کتنی بنتی ہے؟ وہ ماہانہ بنتی ہے 70 لاکھ بجلی کے یونٹ بنتے ہیں، جس کی سالانہ جو اگر اس کو کیلکولیٹ کریں تو وہ 1 ارب 25 کروڑ ہے. لیکن اس طرف نہیں گئے جو کہ تمام ملازمین جو 1 سے 16 گریڈ کے ہیں وہ 33 کروڑ یونٹ ماہانہ بجلی استعمال کر رہے ہیں. اور وہ ٹوٹل بندے کتنے بنتے ہیں؟ 1,73,200 سرکاری ملازمین جو کہ سالانہ 10 ارب روپے کی بجلی استعمال کر رہے ہیں. سر مجھے بتائیں سر، یہ غریب عوام کو ہی صرف انہوں نے اسی سے پیسے نکالنے اپنی عیاشیوں کے، یہ 10 ارب جو ہے فری. یہ سر میرا ریکارڈ نہیں ہے، یہ اسی وہی کا ہے. سر میں آفیشیل ریکارڈ ہے، مطلب 70 ارب آپ کے ایک جاتے ہیں. بالکل. اس کے آپ کے یہ 10 ارب روپے سالانہ بجلی مفت دی جاتی ہے. 10 ارب کا. ٹھیک ہے. 10 ارب میں میرے خیال میں یہ پشاور 5 سال تک چل سکتا ہے. اچھا سر، آپ کبھی بھی آپ کو موقع ملتا ہے، آپ کبھی وابڈے کے دفتر جاتے ہیں، چاہے پشاور کا ہے، چاہے چارسدہ کا ہے، کسی علاقے کا بھی ہے، آپ وہاں پر جا کے دیکھیں گے کہ وہ جب کھانا بھی گرم کر رہے ہوں گے نا تو وہ بجلی کی اس کے اوپر گرم کرتے ہیں. بالکل. ٹھیک ہے. اے سی بے دریغ لگے. اچھا وابڈا والے جن کو بھی گھر ملے ہوئے ہیں انہوں نے اپنے گھروں سے کنیکشن آگے بیچے ہوئے ہیں. بالکل. تو سر میں یہ کہتا ہوں کہ بجائے اس کے کہ ہم لوگ اس پہ لوڈ کریں تو اس چیز کو ختم کریں. مفت بجلی کیوں سر؟ کیوں؟ ایک آدمی اگر 3 لاکھ روپے تنخواہ لیتا ہے، ایک آدمی 10 لاکھ روپے، اس کو لمٹ دیں. کسی ملک میں یہ پریسیڈنٹ نہیں ہے سر. نہیں، میرے والد صاحب، کسی ملک میں یہ نہیں ہے کہ آپ فری بجلی مطلب. سر میرے والد صاحب اسٹیٹ الیکٹریسٹی ڈپارٹمنٹ دوحہ قطر میں تھے، ہم 20 سال وہاں پر رہے. وہ 20 سال الیکٹریکل انجینئر تھے. ہمیں وہاں پر یونٹس پرووائڈ کیے جاتے کہ اگر آپ انجینئر ہیں ٹھیک ہے آپ استعمال کرتے ہیں، آپ 1000 یونٹ استعمال کریں. ان کو تو جی مال مفت دل بے رحم، تو اب آپ کو ملی ہوئی مفت بجلی تو آپ استعمال کریں. دوسرا سر 90,000 سرکاری گاڑی جو ہے وفاقی حکومت کے پاس ہے، 90,000، جس کا سالانہ جو ہے 50 ارب روپے پیٹرول خرچہ ہوتا ہے ایک سال کا مفت میں. اگر 4 برسوں کا ریکارڈ کریں تو 220 ارب روپے. اور مقابلہ کریں برطانوی گورنمنٹ کے ساتھ، ان کی فیڈرل گورنمنٹ کے پاس 86 گاڑیاں جو صرف ڈے ٹائم پہ یوز ہوتی ہیں، گھر لے کے جانے کے لیے نہیں ہے. سر پھر آپ مجھے بتائیں سر، میں تو حیران رہ گیا. یہ بھی میرا سروے نہیں ہے سر، یہ بھی پتہ ہے یہ سروے آفیشیل ہے، یوٹیوب پہ اویلیبل ہے، فیس بک پہ اویلیبل ہے، سب اویلیبل ہے. نو چل اس کے اوپر ذرا چلتے ہیں نا کہ مسئلہ کیا. اور دوسرا یہ ہمارے جو پڑوسی ممالک ہیں اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں نا جی کہ ایران میں کیوں 2 روپے ہے، افغانستان میں کیوں 6 روپے ہے، انڈیا میں کیوں 4 روپے ہے، دوسرے ملک میں چائنا میں کیوں 2 روپے ہے. آگے میں ملک سے خبر رکھوں کہ وجہ صدا جی گرن کو تم کو اسٹوڈیو 2 تاسو مخامخ تھا. پلیز ٹیک اے بریک. جی ویلکم بیک. کیو ځل به تاسو ته هر کله وایو ډېر محترم ملک مهر الهی صاحب هغه موږ سره ناستي ماشاءالله تاسو رینون بزنس پرسن دی. دین علاوه موږ سره ناستي ډېر محترم غلام بلال صاحب ډېر وخت بار تیر کړی دنه خبر دی خجل دا خبر نه کمپلیټ کوو چې دی معنی چلے دا خو چې موږ وکړه زه ټیک شو انالیسس دی
چاپیر جی د تاسو بارم تللی د ارزه کې 2 روپے یونټ ته ماته پتر لګي او کال دومام 271 کې تیر کړی دي هغه چې کوم ریزیډنٹ دی هغه د پاره خو بجلی او بو ارس ماشاءالله فیسلټی ده خو چې کوم زمونږ استاد په شانل تک ملمانه دي هغه سره خو ډیر کیر کوي هغه خلک. اصل میں سر دیکھیں وہاں پر قانون ہے اور اس کی امپلیمنٹیشن ہے. اگر 1 منٹ کے لیے ہم یہ یہاں پر قانون نافذ کریں کہ جو چوری کرتا ہے اس کے ہاتھ کاٹ دیے جائیں یا 2-3 کو عبرت کا نشان بنایا جائے تو یہ سچویشن نہیں آئے گی. ہم خود سر جی سب سے پہلے چور ہیں, پہلے میں ٹیکس چور ہوں, پھر آپ ہے, پھر اس طرح چاہ کہ ہم پہلے تو ٹیکس نہیں دیتے. اگر یہ ساری چیزیں ہماری حکومت کے پاس ہوں اس کے بعد پھر عوام کے اوپر بھی لگانے کا دل چاہتا ہے. باہر کے ملکوں کی آپ بات کرتے ہیں سر, پچھلے دنوں میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, اب تو سچ بولنے سے بھی ڈر لگتا ہے کیونکہ ہمارے ایک بڑے زبردست قسم کے اینکر ہیں جو آج کل غائب ہوئے ہیں پچھلے 100 دنوں سے. میں آپ کے پروگرام کے توسط سے میں خود توجہ دلانا چاہ رہا ہوں. اینکر ٹھیک ہے جی, تو آپ بالکل نہیں بات کرتے. پہلے تو ادھر سے شروع تھے, اللہ کیا کرے مغفرت خدا خوش رکھے مولانا صاحب, ادھر سے شروع تھے. اب کیا نا کراچی سے اور ادھر کی جی مہنگائی کے اسی وقت اللہ کے بندے 150 روپے ڈالتا بالکل, اور یہ بجلی یہ وہ نہیں تھی یہ چیز. تو سر وہ آپ کو اینکر سے یاد آ گئے. بالکل, تو اس میں سر دیکھیں مقصد یہ ہے کہ حق کی بات اگر آپ نہیں کریں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. باہر کے ملکوں میں کیا ہے سر, مراعات نہیں ہے. یہاں پر ابھی بھی افسر جاتے ہیں ان کی بیگمات گاڑی میں, اگر وہ کسی کام کے لیے نکلیں 2-2 گھنٹے باہر گاڑی, یہ ریوگو اور ویگو گاڑی آپ کو پتہ ہے کتنا پیٹرول کھاتی ہے. یہ گاڑی ٹھیک ہے اے سی آن رہتے 2 گھنٹے, میں اس کا آپ کو لٹرلی پروف دے سکتا ہوں. پروف کیوں دیتے, روڈ کے اوپر اس کی وجہ نہیں, اس کی وجہ یہ کہ جتنے بھی بینکس ہیں سر ان کے باہر لگے ہیں کیمرے, اور ایسے ایسے بینک ہیں جن کے باہر کیمرے لگے تو ان افسروں کی گاڑیاں صرف انہیں بینکوں کے باہر اس لیے جاتی ہیں کہ وہ مجبور ہیں کہ ادھر اکاؤنٹ کھولیں کیونکہ ان کی تنخواہیں وہاں پر آتی ہیں. آپ یقین کریں لٹرلی 2-2 گھنٹے وہاں پر گاڑی باہر کھڑی رہے گی اور اے سی چلتا رہے گا. تو ایسا اگر ہوگا سر تو پھر آپ مجھے بتائیں سر کیسے انصاف یہاں پر لوگوں کو کس طرح ملے گا. ہمیں آپ کہتے ہیں باہر کے ملک وہاں پر یہ چیزیں نہیں ہیں, وہاں پر عیاشی نہیں دی ہوئی. آپ مجھے کہتے ہیں پھر میں آپ کو ایک اور بات کرتا ہوں, مجھے آپ بتائیں تھوڑے دن پہلے امریکہ کا جو چیف ہے وہ ریٹائر ہوا ہے, اس کو کس طریقے سے رخصت کیا ہے, ایک بیگ لے کر اور ساری دنیا کلیپنگ کر رہی تھی اور وہ جا رہا تھا. تو یہاں پر کیا ہے اور وہاں پر کیا ہے سر, یہ آپ کے سامنے ہے. میں آگے نہ بولوں, ہم نے نہ پریس کانفرنس کر سکتے نہ بول سکتے. ایسے ہی ہے صحیح کہہ رہے ہیں. ہاں ملک صاحب اوس عام جی لکه څنګه لکه څه وایي جی بیلونو باندې اړتال هغه باندې اوس بس کوي جی خلک خوشاله څنګه کوو سم لکه خلک په څنګه خوشالي مونږ خو مینه سر کوم جی غریب خلک دا خو کلیر خبره خلک خوشحالي کې دسه چې دلته چې کم دې کنه مونږه سزا او جزا چې کم دې کنه هغه باندې پورا عمل درآمد وشي. صحیح لکه چې یو سړی د سیکټري لیول کاغه غلط کارو کی او ډیر خلکو هغه ضرورت هم نشته, لکه خلکو سره معاشره ټیک شي چې هغه غلط کارو کی نو هغه د لپاره خو سزا موت وي, خو لکه چې اوس یو کلر کار کوي نو لیول باندې سزا لاندې راوستل غواړي چې هغه یو شپږ میاشتو لګی شي چپړه سیدری, خو چې هغه 2-3 کسانو ته پاس هغه سزا ملو شي کنه, لکه چې بلال صاحب ول جما 100,000 روپۍ ورکې داخلي هغه فرد پر بالکل جی دا روټین دی, کرپشن تیر شي ختم شي معاشره به ټیک شي او د دومره سختی ضرورت هم نشته. ضیاء الحق زمانه کې هغه دا ویلي چې 15 ورځې تاسو ته ټایم ورکوم چې یو دکان کې به سمګلینګ مال څوک نه علي, نو کم دکانونو کې مال پروت او هغه خرڅولو نو هغه تا ته ورکولو تاره چې نه زه نه علم. نو چونکه خلک دلته امپورټنټ معلوم علي خو سمګلینګ شکل کې مرضی امپورټ شکل کې مرضی, نو بیا چې کم دی پرچون فروش چې کم هول سیلر ته راتله لکه کاغه ته صابون پکار نو ویل درې دانې راغی یار زیات نشم ساتلی, خالی هغه आवाज کړو خو आवाज سره دال دی چې بیا عمل درآمد نه. مشرف صاحب را هغه احتساب اوچته کړه, بیا ځان سره چې کم خلک کې ملاو کو سیاسي مجبوریاں بیا ماحول خراب شو. نو سو وخت پورې چې د دې حل زمان نظر کې اسلامی نظام دی چې هغه تاسو ګورئ افغانستان کې هغه چا پسې توپ نه دی وړي, طالبانو حکومت راغو هغه یو لاس کې یو چوکاو نیول او پاس لاړل نو 15 کسانو کلشینکوف سره لاندې کوشش وی, نو بغیر د دې نه به معاشره نه ټیکی, ملک رس پرز لاندې بزي. او بیا چې څومره خلک روستو حکومتونو کې آر یو سیاسي خبره نه کو هغه پیسې اخیستې دي واپسی نه کړي, او بیرون ملک چې کم خلک دي زما سوچ په مطابق کې دي چې تاسو ما سره متفق نه هغه یو سم پیسې ورکړي آ زمونږ دا چې کم 8 می سیستم دې بسې لګېدلې دي چې آخر دې دا دې مجبور شي چې آخر دې لکه چې موږ ایرپورټ ورکو لګیاو
جازونه ورکو لګیاو غاڼه کو کنه نه لګیا دي دا کیږي څه پټ خبره نشته چې ما ته پته وایي تاسو دا وایي اوس تاسو خبره تاسو وکړئ ملیشیا کې سمندري جهازونه بالکل ان کو روک 777 هغه ولاړ دلته کیږي او په میډیا نه راځي کنه موږ خبرو کوو سبا ما ته پته نه ایرپورټ باندې وزمنو درې مرګري په مړه جمشید دا خبر خو مکو یره کوم نه کو دنیا ته پته نه 777 جی درې الته ولاړ بالکل صحیح کہہ رہے او ګیا جهازونه جی د پی ای دلته کې ګراوند شو ګراوند څه وجه پرځې نشته جی پرځې نشته پرځه غستول د پار او د پاسه پیږي وګوري نو چې کم ځای کې شپېته کسان پکارو جی نو هغه ځای کې 1060 کسان یې ورمنډلي دي تھینکس ټو مسلم لیگ نواز اینڈ تھینکس ټو زرداری اینڈ تھینکس ټو ورفور پسې ځای بیا نو دا خو به جی خبره تاسو ټیک خو خود جوړیږي لکه زمونږ یو دوست نن 10 کال مخکې خبره دی هغه پورا علاقې کې بجلی غلا کېده دی واحد غلا نه کولو چې یاره زه مونځ کوم او د دې اوبو سره زما مونځ نه کېږي نو هغه لاړو چې هغې پسې جرمانه ولګولو هغې یاره زما خو دا سسټم دی دومره جرمانه ولګولو دومره بلونه نو خو لږ بل خو هغه وخت هغې حساب سره زیات و نو پهله هغې ته چې دا بل جمع کړه ستا میټر کې فرق دی پلانې دی ډینګړې دی که نه هغې جمع کړه بل میاشت بیا هم هغسې راغو هغه لاړو هغې ویلې ګوره مونږ سره لاین سټ کړه ټول علاقه غلا کوي نو بس مونږ له خپلې پیسې ورکړه څه دې خوښوي نو هغې ویلې زه خو نه کوم چې نه کوې همدغسې بلونه به در پسې راځي نو دا څنګه معاشره به ټیک شي نو معاشره کې قانون باندې قانون جوړ شي او هغې باندې 100% عمل درآمد وشي هغه که یو عام سړی وي او که اشرافیه کې وي نو بیا به دا معاشره ټیکي تاسو سره اوس منسټر لیبر وي خیر د لږ ذاتي تپوس څه داسې څه ښه کار تاسو ذهن نه راغی څه مطلب تاسو به کتلې ډپارټمنټ دننه لیبر ډپارټمنټ اول خو ما ته ښکاري چاته دا پته نشته چې لیبر ډپارټمنټ اخر کوي څه لکه د دې اساینمنټ سره تاسو وکتل زه د خپل د سب منسټري او خبره کوم بیا به لیبر ډپارټمنټ باندې راشي نن تقریبا 2002 او 2012 کې غلام علي ناظم اعلی نو دې په خبر د پر یو پروګرام جوړ کو ګریټر واټر سکیم چې دې کې به خلکو ته فلټر اوبو به ملي ورسک روډ نه هغه ورسک ډیم نو هغه فایل چې دې لاړو نو هغه فایل غاب شو نو چې لکه چې تا ویلې زه به سن اف سایلم نو ما پهله ټارګټ دا ما لیبر باندې سګي هغه صحیح دومره هغه نشته نو هغې کې زه چیف منسټر ته لاړم ما هغې ته فایل کېښودو چې سی ایم صاحب دا وګورئ دا فایل دی او دا 12 کالو نه دا پروت دی او دا ډېر پروګرام هغې بس معمولي غوندې پړاو کې بیا داسې کېښودو نو هغې بیا ما ته دا خبره وکړو چې دا ورسک ډیم چې کوم دی هغه وخت وزیر اعلی خان قیوم نه جوړ کړی مالجي جوړ کړی و نو ما ورته ویل چې دا ښه کار یې کړی دی ویلې ډېر ښه کار کړی دی نو ما ویلې چې دا ته کار وکړې نو ته 15 کاله 15 کاله پس هغه یادې دا به د 15 کاله تا به هم یادوي نو هغې بیا یو لینډ پړاو کو دا خو ډېر زبردست چې پړاو یې کا وی لیکلو څلور میاشتې چې زه منسټر وم هغې باندې هغه فایل لیکلو دا پاسه میټینګ نه کېدو بیا زه ما ډېر زور ولګولو کله یو فایل کله یو ډپارټمنټ ته ولې چا ته وایي ته ستا خو لیبر کار دی نو هغه مې راوستو هغې کې 2 میټینګ وشو نو بیا هغې اوس خالي سمري چې کم دی جوړول دي او جوړول کې کیبینټ میټینګ کې بیا چونکې زموږ دا وزارتونه ختم شو زما خیال کې 12 کاله نور هم څوک تپوس نه کوي دا یو داسې و او چې کوم ډپارټمنټ ته ما وړی دی که WSSP ته مې وړی دی که PND ته مې وړی دی یار دا خو ډېر زبردست کې دې میټینګ کې هغه زموږ همیشه منسټر و هغې چې میټینګ وکړو ټول ډپارټمنټ هر ډپارټمنټ ویله ویلې چې دا ډېر زبردست پروګرام دی غلام علي پروګرام چې کوم و هغه د ورسک ډیم نه نو چونکې دی چې حساب کتاب ولګولو ورسک ډیم یو خو هغې اوبو کې شګه دی او یو چې کوم دی هغې فلو کم دی نو هغې دا مومنټ ډیم ته ویلې مونډا ډیم ته چې دلته نه به د اوبو پې خبر ته راځي او ډېر کار پکې شوی دی خو څوک دلچسپي نه دی څوک دی دې سلسله کې زه امیر مقام صاحب ته ملاو شم نو هغې ما ته ویلې چې سروړه چې دله ما چې بجټ پاس شو وایي ته بجټ پرېږدې ما ته روړه دا ډېر زبردست کار دی چې وکړم فایل نه میلاویږي نو دا خو دا زما خواهش و چې زه خو ډیم نشم جوړولی خو ما ویلې چې دا پایپ لاین کې مخکې راولم بیا به چلیږي دا خبره وشو تاسو لیبر ډپارټمنټ خبره وکړو نو ما لیبر ډپارټمنټ کې دا خبره کړې وو چې کوم ډپارټمنټ لا غوښتي دي ما زه پیسې نه خوښوم نه غلط کار کوم نه غلط کار منوم نو پهله چاپه مې وواله سکول باندې د لیبر سکول باندې تاسو یقین وکړئ چې کرسۍ ماتې ماشومان ولاړ دي اخر کې زه لاړم هغې د کیمسټري لیبارټري ده لږ غوندې کیمسټري ما هم د ګورنمنټ کالج کې پړاو کړی
نو هغې نه پهله استاد نه تپوس وکړو استاد تعلیم څومره دی دا وګورئ نو هغې ما ته ویل زه د پی ایچ ډي یم سکول ماسټر د پی ایچ ډي نو ما ویل یار دا ستا لیبارټري خو داسې دی ما خو چېرته 1972 کې 71 کې گورنمنٹ کالج کې خو هغه ډېر ښایسته لیبارټري دا خو داسې ښکاري چې دا خو چېرته 1950 دی وایي چې فنډ نه میلاویږي نو ما چې هغې کیمیکل وکتل نو عام جبه کې خو مالګه د خوراک سیز دی خو دی خو دام کیمیکل غواړم نو ما هغې ته ویل پته نه اکساید څه وایي ما ته اوس نوم هېر شو نو ما ویلې وایي چې هغه مونږ سره نشته نن لیبارټري دا حال دی نو ما هغې ته ویل او دی به دوه پیله کار کوو بل ما هغې ته دا ویل چې دلته اوبو پکار دی بیا ما راغو هغه څه نوم دی زمونږ منسټر صاحب او توري صاحب هغه راغو هغې ته ما یو فایل جوړ کړه چې ته دا چې کم دی دا پروګرام داسې دا ماشومان دي 2 میاشتې خو ګرمي نه 2 میاشتې چوټي دا د زمونږ بچي دي مزدوران نو بچي دي نو پهله خو دې دپاره ته دا سولرایز کا نو هغې وایي غشته وویلې چې ما دا فنډ کې واچلو امید دی چې هغه به وبشي انشاءالله نو بل دا و چې دلته پیسې دی سره راځي دا سکالرشپ ماشومانو دپاره یونیورسټۍ کې سبق وایي دا نو هغه چېرته بیا نو پوره 68 کروڑ روپۍ دی ایثار کړی دي بیوروکراسي نو ماله چې رالل نو مالې دا ولې ایثار کړي دي دې کې خبرې اترې شوې نو بیا هغه فایل لاړو زمونږ سیکرټري صاحب ته ما سیکرټري صاحب ته ویلې دې کې ګوره 2 ورځې پاتې دي بس دا به لیب شي نو هغې ما ته ویلي چې دا خو دومره پیسې دي چې دې کې نیب دی او دې کې پلانې دی ډینګړې دی نو ما ورته ویل چې خیر دی کوم څومره کې نو هغه صحیح سړی دی نو هغې بیا ټوله شپه کار وکړو نو 35 کروڑ روپۍ یې ریلیز کړې هغه ماشومانو ته ورسېدې دې نه پس زمونږ دا پروګرام دا و د لیبر کې چې منصیره کې یو هاسپټل جوړ دی او دې هاسپټل ته به هلته مونږ ایکسټینشن ورکوو او بس دا پروګرام یې داسې و چې زو نن زو سبا زو هغې ویلې روزانه راځه خو بس دلته چې زما دروازه داسې و چې هغې کې دا چیټ کار نه و د ښار هر سړی به راځي او ما سره به میلاږي ویل چې ټول ما پېژني چې زه یې نه پېژنم ما خو پېژني نو هغه سیز نه نو یو خو دا یو پروګرام دا بیا بل دا چې ما تاسو ته خبر وکړو چې مونږ چې کوم دی دا یو کمپلینټ آفیس جوړ کړه هغې مې چې کمپلینټ چې کوم دی څوک به کوي یا به منسټر ته ځي یا به سیکرټري ته ځي ولې چې لاندې و نو بیا دی ما سره هم دا کار وکړو چې هغې کې ډایرکټر واچولو نو بیا ما چې وکتل نو ما نه زما منسټر هغه جی میل واچوي چې هغې دا ډایرکټ پته لګي نو هغې نه بیا څه خبره وه چې دی یېرېدل خو بیا اخر کې ډېر مجبوري د لاسه واچولو نو هغه بیا ما دا مزدورانو دپاره وکړو ماشاءالله جی بلا خبر دي آخری خبر جی 1 منټ پاتې راکړه سویل غواړئ بس ډېره نه ده تاسو وی کړم 12 گھنٹه مثلا تیری کې 13 شو دلته جی آخری خبر یہ ہے جی کہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہم کیا میسج دے سکتے ہیں کہ آج کل کے جو نوجوان بچے ہیں کس طریقے سے ان کو کیا ہونا چاہیے کہ جو مطلب یہ معاملات درست ہو جائے میں یہ سمجھتا ہوں ہم لوگ جو ہیں اپنی اولاد کو اس طرح توجہ نہیں دے رہے جس طرح کہ 70s میں لوگ یا 60s میں دیتے تھے یا اس سے بھی پہلے میرے والد صاحب کی 47 کی پیدائش تھی فوت ہو گئے وہ لیکن میں کہتا ہوں کہ میری جو دادی تھی ان کے میرے 3 چچا ہیں اور ایک سے ایک اس وقت انہوں نے 2 چچا نے انجینئرنگ ایک نے گریجویشن ایک نے چارٹرڈ اکاؤنٹنسی میں آپ نے نام سنا ہوگا پروفیسر عبدالواحد کا ٹھیک ہے وہ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ اور گولڈ میڈلسٹ تھے ٹھیک ہے جی پھر BBA کے چیئرمین بھی یہاں پر رہ چکے ایک میرے کنٹرولر تھے چچا انجینئر حنیف تو اس وقت انہوں نے تربیت بھی کی اور ساتھ میں تعلیم بھی دی آج کل ہمارے سٹی کے لوگوں کا یہ حال ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایجوکیشن نہیں کر رہے آج اسی وجہ سے ہمارا سٹی کا کوئی بندہ جو ہے کسی عہدے پر بھی نہیں ہے جس پوسٹ کو اٹھائیں تو وہ کسی نہ کسی ٹرائبل بیلٹ سے ہوگا ہمارے سٹی کے لوگ بہت پیچھے رہ گئے ہیں تو میری تمام سے یہی گزارش ہے کہ بچوں کی تربیت کریں موبائلوں کو چھوڑیں اور اپنے بچوں کو ٹائم دیں ایک آخری پوائنٹ اگر آپ اجازت دیں ہمارے پاس ہمارے ملک میں کچھ سفید ہاتھی بھی ہیں جن کے اوپر کچھ نہیں ہے بہت کچھ ہے جیسے 2 کی PIA ہو گیا اسٹیل مل ہو گیا اس طرح کے 212 ادارے ہیں اور 2500 ارب روپے بجلی کے قرضے ان کے گردشی پڑے ہوئے ہیں ادھر سے بھی جو ہے تاسو خدا خبره کوي دلته زمونږ د اړه ډک دی زه د داسې ځایونو ته خو ماته ګورې جي چې مسلسل جی پیسې روانې دي یو ټکی کار هلته نہیں ہے سر او ډېرې ماډرن ادارې دي جو زه نومونه والم که نه نو څلور کړنه کوم به داسې شي بیا به داسې شي خو بده خبره څه چلو کو خو زه ایني هو ډېره مهرباني جي تاسو ډېر خوشحاله شوم غواړئ جي او ما ډېره خبرې انجوای کړې جي په ایمان درته دا د ما د ښار سره دلته د موږ له د خپل ښار ډېر لوی عزت جي راکړی صفا خبره ته کوم موږ چې ته وی بیک 78-9 کې پېښور ته راغلي او تاسو ته پته را سینه لویه ده میستا یو لفظ وایم سر جي پلیز زه خپل CM چیف منسټر صاحب ته خواست کوم چې
دا ګریټ واټر سکیم چې کم تا په آرډر کړی دی دې باندې توجه ورکړه پېښور خلک با ټول عمر بتایا دوا بدرته کوي اعظم خان صاحب دا تاسو لپاره ملک صاحب وایي چې کوم ګریټ واټر دا صفا اوبه چې راشي دا ډېر زیات اهم څیز دی. ډېره مهرباني سر او یو منټ جي او غلام بلال صاحب ډېره مهرباني. دا ستړو آخري پروګرام نه دی ان شاء الله تعالی جی چې موږ ژوندي یو که نه ځئ راځئ غم مه کوئ ځئ راځئ به ځئ راځئ سمه ترې جوړ کړو جي ګرانو کتونکو دا موږ نن سټوډیو 2 ان شاء الله تعالی نیکسټ ویک به ستاسو خدمت کې بیا حاضرېږو. الله